وزه د منقبت شریف دپاره خاص کوم حافظ محمد غلمان او حافظ بشیر احمد تا چاغی راشی او منقبت شریف وړاندې کی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، وما ارسلناك الا رحمة للعالمين، صدق الله العظیم. دا یو تو اشعار د کم دستار بندې والا طالبان دی، هغې ته مبارکي ده. دار العلوم فیض القرآن کی طالبانو، دا نبی دا بخیستا خیستا گلانو، دا نبی دا بخیستا خیستا گلانو، دار العلوم فیض القرآن کی طالبانو، دا نبی دا بخیستا خیستا گلانو، دا نبی خدمت د پارا، د کار سے مبارک صحت د پارا، دراز عمر د دین خدمت د پارا، دعا گان با کوے شزل میانو، دا نبی دا بخیس خیسا گلانو، دا نبی دا بخیس خیسا چشمانو، دا نبی دا بخیس خیسا گلانو، دا نبی دا بخیس خیسا گلانو، دار العلوم فیض القرآن کی طالبانو، دا نبی دا بخیس خیسا گلانو، دا نبی دا بخیس خیسا گلانو، چکاری سے شمی پتنگانو، دا نبی دا بخیس خیسا گلانو، دا نبی دا بخیس خیسا گلانو، دار العلوم فیض القرآن کی طالبانو، دا نبی دا بخیس خیسا گلانو، دا نبی دا بخیس خیسا گلانو، طالب بشیر دا.
دا بخست خیست